یا ایها النبی اے پیغمبر جاهد الکفار جهاد وکړه کافرانو سره والمنافقین او د منافقانو سره واغلظ علیهم او سختی وکړه په دی باندې و مأواهم او ټکانه د دیو جهنم او جهنم دی وبئس المصیر او ډیر بد زید ورتلو دی یحلفون بالله قسمونه کوي په الله تعالی باندې ما قالو چې دی ندی ویلی څه ستا په باره کې ولقد قالوا او خامخا په تحقیق سره ویلی ودی کلمت الکفر کلمه د کفر و کفر او کفر کړو بعد اسلام پس د اسلام راوړلو د دینه وهم او دی قص کړو بما داغه سلم ینالو چې نه دی حاصل کړی دی هغه وما نقمو او دی بد نه غني الا مگر اندا خبره اغناهم الله چې مالدار کړي دی لره الله تعالی ورسوله او پیغمبر داغه من فضله د فضل د الله تعالی نه فإن يتوبوا پس که چرته دی توبه وباسي یکو خیر لهم نو یبدا ډیر غوړه د دې د پاره وإن يتولوا او که چرته دی واوړي يعذبهم الله نو سزا به ورکړي دی الله تعالی عذابا الیما سزا دردناکه فی الدنیا په دنیا کې ول آخرت او په آخرت کې او مالهم او نه بيد دیو د پاره فل ارض پس مکه کې من ولی څوک دوس ولا نصير نو څوک امدادي ومنهم او زنه د دینه منغه څوک دی عهد الله چې لو ذکر د الله تعالی سره لئن آتانا که چرته راکړي مونږ ته الله تعالی من فضله د خپل فضل نه لنصدقن نخامخ ضرور به ضرور به صدقه وکمنګا ولنکونن من الصالحین او خامخ ضرور به ضرور بشو منګه د نیکانو نه فلما پسر کله آتاهم چې ورکړو الله تعالی دی ته من فضله د خپل فضل نه سمال بخلون دیو بخلو کو به پاغه سرا وتولوا او دی وګرځیدو وهم په دې حال کې چې دی مورزون مخړون کیو فاعقبهم پس روستو پیدا کړو الله تعالی په دې کې نفاقا منافقت فی قلوبهم فاعقبهم پس پیدا کړو الله تعالی دوی لرا نفاقا منافقت فی قلوبهم پزلون د دې کې الی یوم القیامت تر ورځې د قیامت الی یوم یلقونه تر هغه ورځې پورې چې ملاویږي بده داغه سره بما په سبب داغه څخه اخلف الله چې دی خلاف ورزي کړي و د الله تعالی ما په هغه څه کې وعدوه چې دی وعده کړي و داغه سره و بما کانوا او په سبب داغه څه یکذبون کانوا چې دی یکذبون چې دروغ به ویلي علم یعلمو آیا دی نه پیږي ان الله چې یقینا الله تعالی یعلم پوی دی سرهم په پټو خبرو د دی باندې ونجواهم او په ښکارا جرګو د دی باندې وان الله یقینا الله تعالی علام الغیوب پوی دی ډیر ښه پویدونکی دی په غیب باندې الذين هغه کسان یلمزون المتطوعین چې عیب لګی په هغه صدقو کوونکو باندې من المؤمنین د مؤمنانو نه وفي الصدقات الذين هغه کسان دا هغه کسان هغه منافقان یلمزون چې هغه عیب لګی المتطوعین په رغبت کوونکو باندې من المؤمنین د مؤمنانو نه فی الصدقات فصدقو کې یعنی کوم مؤمنان چې په صدقو کې رغبت کوي دی په هغه باندې عیب لګي والذین په کسانو باندې هم عیب لګي لا یجدون چاغی نمومي الا جهدهم مگر طاقت خپل فیسخرون منهم د ټوکی کوي په هغه پسې چیرې تاسو چې کوم دینو په دې باندې تاسو د الله ته په دې صدقه باندې معمولی صدقه باندې غریبانو چې بکول هغه ته به په دې باندې تاسو جنت ګټي سخر الله منهم الله تعالی سزا د ټوک بور کې دیتا ولهم سزا د مسخرو بور کې دیتا ولهم د دیو د پاره عذاب الیم عذاب د دردناک استغفر لهم بخنه غواړه ته د دیو د پاره بخنه غواړه ته د دیو د پاره او لا تستغفر لهم یا بخنه مغواړه ته د دیو د پاره یعنی که بخنه غواړي او کني غواړي دواړه یو شانت دي ان تستغفر لهم که چته ته بخنه غواړي د دیو د پاره 70 مره او یا زل فلن یغفر الله لهم پس هیڅ چری بخنه بونه کې دیو الله تعالی فلن یغفر الله پس هیڅ چری بخنه بو کې الله تعالی هیڅ چری بخنه بونه کې الله تعالی لهم د دیو د پاره ذالک دا بینه په سبب د دې چې قنندې کانو کفروا کفر کړو بالله په الله تعالی باندې او رسول او پیغمبر دا باندې والله او الله تعالی لا يهدي القوم الفاسقين توفیق د هدایت نور کې قوم ته چاغي نافرمانی کوونکی فرح المخلفون خوشاله شوی دي المخلفون اغه رستو کړي شوی بمقعدهم پخپلو کې ناستلو باندې خلاف رسول الله خلاف د پیغمبر د الله تعالی نه یعنی د جنگ نه رستو پاتې شوی نو په دې خپل ناسته باندې چې موږ د پیغمبر په خلاف باندې تکې ناستو جنگ کې وسره ملګری نشو په دې باندې خوشاله فرح المخلفون
خوشحاله شوي دي هغه رسته کړی شوي بمقعدهم په ناست خپله باندې خلاف رسول الله خلاف د پیغمبر د الله تعالی وکرهو او دی بده ګڼلې ده ان دا خبره یجاهدو چې د جهاد وکړي باموالهم په مالونو خپلو سره و انفسهم او په ځانونو خپلو سره فی سبیل الله په لاره د الله تعالی کې وقالو او وای دی لا تنفرو موزی تاسو د جهاد د پاره فی الحر په ګرمۍ کې قل یا پیغمبر نارو جهنم ور د جهنم اشد ډیر سخت دی حرن په ګرمۍ کې لو کانو یفقهون ارمان چې دی پویدلې کاش چې دی پویدلې فلیضحکو پس ودی خاندي دی قلیلا لږ ولیبکو او ودی جاړي کثیرا ډیر جزاء بدله به ورکړی شي دیو ته بدله بما په سبب دا څه کانو چې ودی یکسبون چې کول به فإن رجعک الله پس که چرته واپس کی تعالی را الله تعالی الی طائفة منهم یوې ډلې ته د دینا فاستأذنوک نو اجازت غواړي هغه ستانه للخروج د پاره د وتلو فقل نو ووایه ته هغو ته لن تخرجو هیڅ چرې به ونه وځئ تاسو زما سره معیه زما سره ابدا همیشه ولن تقاتلو هیڅ چرې به جنګ ونه کې تاسو معیه زما په ملګرتیا کې عدو د دشمن سره انکم یقینا تاسو رضیتم خوشحاله شوي وي بالقعود په کېناستلو باندې اول مرة اول ځل فقعدون تاسو کېنئ مع الخالفین سره د رستو پاتې کېدونکو نه ولا تصلي علی او ته هیڅ چرې جنازه مکوه علی احد په یو تن باندې منهم د دینا ماته چې مړ شي ابدا هیڅ کله ابدا همیشه د پاره ولا تقم او مو ودرېږه ته علی قبره په قبر دغه باندې د پاره د دعا انهم یقینا دی چې کفرو کفر کړی بالله په الله تعالی باندې ورسول او په پیغمبر د الله تعالی باندې وماتو او مړه شو دی وهم په داسې حال کې چې دی فاسقون نافرمانه ولا تعجبک او په تعجب کې دیوانه چي تعالی را اموالهم مالونه داغو و اولادهم او زامن داغو انما یرید الله یقینا غواړي الله تعالی ان دا خبره يعذبهم چې سزا ورکړي دی ته بها په دې مالونو سره فی الحیات الدنیا په ژوند دنیوي کې وتزهق او وزي انفسهم ساګانې د دی وهم کافرون په داسې حال کې چې دی کفر کوونکي وای دا انزلت او کله چې راولېږلی شي سورة یو سورت ان په دې مضمون باندې آمینو چې ایمان راوړئ په دې خبره باندې آمینو چې ایمان راوړئ بالله په الله تعالی باندې وجاهدو جهاد وکړئ مع رسوله د پیغمبر داغه سره وجاهدو او جهاد وکړئ مع رسوله په ملګرتیا د پیغمبر داغه کې استأذنک نو اجازت غواړي ستانه اولو الطول د طاقت والا یعنی مالداران الطول طاقت اولو الطول د طاقت والا یعنی مالداران منهم د دینا هغه ستانه اجازت غواړي وقالو او وای دی ذرنا پرېږدو مونږه نه کون چې شو مونږه مع القاعدین د ناستو سره یعنی د زنانو سره کینو رضو دی خوشحاله شوي دي به ان په دې خبره یکونو چې شي دی مع الخوالف سره د ښځو سکینی وطبع او مهر لګولی شوی دی علی قلوبهم په زړونو د دی باندې فهم پس دی لا یفقهون نه پوهېږي لکن الرسول لیکن پیغمبر والذین آمنو او هغه کسان چې ایمان یې راوړی معهو د هغه سره جاهدو جنګیږي جهاد کوي باموالهم په لګولو د مالونو خپلو سره و انفسهم او په کړولو د ځانونو خپلو سره و اولئک او دغه کسان لهم د دیو دپاره الخیراتو نیکی دي و اولئک او دغه کسان هم المفلحون هم دی کامیاب دي اعد الله تیار کړی د الله تعالی لهم د دیو دپاره تیار کړی د الله تعالی لهم د دیو دپاره جنات باغونه تجري چې بهیږي به من تحت الانهار لاندې د ونو د هغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه به دی په هغې کې ذلک الفوز العظیم دغه کامیابي لویه ده جاء المعذرون من الاعراب ليؤذن لهم وجاء اورال المعذرون عذرنا پیش کوونکي من الاعراب د بانډچیانو نه ليؤذن لهم د دې دپاره چې اجازت ورکړی شي هغو ته وقعد الذین او ناس دی هغه کسان کذبوا الله چې دروغې ویلي الله تعالی ته ورسوله او پیغمبر د هغه ته سیصیب الذین زر دی چې وبرسیږي هغه کسانو ته کفرو چې کفر یې کړی دی منهم د دوی نه عذاب علیم عذاب دردناک لیس علی الضعفاء نشته دی په کمزورو باندې ولا علی المرضى او نه په ناجوړه باندې نه په بیمارانو باندې والا علی الذین او نه په هغه کسانو باندې لا یجدونه چې هغه نه مومي ما هغه څه ینفقونه چې خرچې کي
څه نشته په دې باندې حرجن څه ګناه څه تنګسیا اذا نصحو کله چې دی خیرخواهي ولټئ لله د الله تعالی دپاره ورسوله او د پیغمبر د هغه دپاره ما علی المحسنین نشته دی په نیکانو باندې من سبیل څه ملامتیا والله الله تعالی غفور رحیم بخونکی مهربانه دی ولا او نشته دی علی الذین په کسانو باندې اذا ما اتوکا نشته دی یعنی ولا او نشته دی څه ملامتیا علی الذین په کسانو باندې اذا ما کله چې هغوی اتوکا رالل تا خواته ستا خواته لتحملهم د دې دپاره چې ته سورلي ورکړې هغو ته قلت نو فرمایل تا لا اجدو زه نه مومم ما هغه څه احملکم چې سواره کم زه تاسو علیه په هغې باندې تولو نو دی واپس شو و اعینهم په داسې حال کې چې سترګې د هغو تفیضو ډکېدلې من الدمع د اوښکو نه تفیضو دارې وهلې من الدمع د اوښکو نه حزنا د وجې د غم نه ان د دې خبرې د وجې ان حزنا د وجې د غم ان د دې خبرې لا یجدو چې دی نه موندل ما هغه څه ينفقون چې خرچې کي انما السبیل یقینا ملامتي علی الذین په هغه کسانو باندې دا یستأذنونک چې هغوی اجازت غواړي ستانه وهم اغنیا په داسې حال کې چې هغوی مالداره دي رضو دی راضي شوي دي بان په دې خبره باندې یکونو چې شي دی مع الخوالف سره د وروستو پاتې کېدونکو یعنی سره د ښځو وطبع الله او مهر والد الله تعالی علی قلوبهم په زړونو د دی باندې فهم لا یعلمون پس دی نه پوهېږي یعتذرون عذرونه پیش کوي دی د دروغو بانې کوي دی الیکم تاسو ته اذا رجعتم کله چې تاسو واپس شئ الیهم دوی ته قل او پیغمبره لا تعتذروا بانې مه کوئ تاسو عذرونه مه پیش کوئ تاسو لن نؤمنا هیڅ چرې تصدیق نشو کولی وبه نه کو هیڅ چرې تصدیق به ونه کو موږ لکم ستاسو قد نبأنا الله خامخه نبأنا الله نبأنا خبر را کړی دی موږ ته الله تعالی من اخبارکم د خبرونو ستاسو وسیر الله او زر دی چې وی بني الله تعالی عملکم ستاسو عمل ورسوله او پیغمبر د هغه به هم ویني ثم تردون بیا به واپس کړی شي تاسو الی عالم الغیب په طرف د هغه ذات چې پوهېدونکی دی په غیب په پټو باندې و شهادت او په ښکاره باندې فینبئکم پس خبر به کي تاسو بما په هغه څه باندې کنتم تعملون چې تاسو به کول سیحلفون زر دی چې قسمونه به کوي دی بالله په نوم د الله تعالی باندې لکم تاسو ته اذا انقلبتم کله چې تاسو واپس شئ الیهم دوی ته لتعرضو د دې لپاره چې تاسو مخ واړوئ عنهم د دی نه فاعرضو نو مخ واړوئ تاسو عنهم د دی نه انهم یقینا دی چې دي رجسون پلید دی ګندګي ده و مأوا نظر دی چې قسمونه به کوي دی بالله په نوم د الله تعالی لکم تاسو ته اذا انقلبتم کله چې واپس شئ تاسو الیهم دی ته لتعرضوا د دې لپاره چې مخ واړوئ تاسو عنهم د دوی نه فاعرضوا پس مخ واړوئ تاسو عنهم د دی نه انهم یقینا دی چې دي رجسون پلید دی ګندګي دا و مأواهم او ټکانه د دی جهنم او جهنم دی و بئس المصیر او ډېر بد ځای د ورتلو دی و مأواهم او ټکانه د دی جهنم او جهنم دی جزاء بدله به ورکړی شي دی ته جزاء بدلا جوزو جزاء بما كانوا یکسبون په سبب د هغه څه چې ودی چې کول به یحلفون دی قسمونه کوي لکم تاسو ته لترضوا د دې لپاره چې راضي شي تاسو عنهم د دی نه فإن ترضوا پس که چېرته تاسو راضي شئ عنهم د دی نه فإن الله پس یقینا الله تعالی لا یرضا نه راضي کېږي یعنی القوم الفاسقین د هغه قوم نه چې هغوی دي نافرماني کوونکي الاعرابو بانډچیان اشد ډیر سخت دي کفرن په کفر کې و نفاقا او په منافقت کې و اجدر او ډیر لایق دي ان د دې خبرې سره لا یعلمو چې دوی پوه نشي حدود ما په حکمونو په پولو د ما د هغه څه انزل الله چې رالیږلي دی الله تعالی علی رسوله په پیغمبر خپل باندې والله الله تعالی علیم پوه دی حکیم حکمت والا دی ومن الاعراب او د بانډچیانو نه او ځینې د بانډچیانو نه من هغه څوک دي یتخذو چې نیسي یعنی عقیده ساتي ګمان کوي ګڼي ما هغه څه ينفقو چې خرج کوي مغرمن تاوان ويتربصو انتظار کوي بكم ستاسو په باره کې الدوائره د مصیبتونو علیهم په دوی باندې دائره السوء علیهم په دوی باندې دی دائره السوء دائره د مصیبتونو دائره السوء مصیبتونه بد والله الله تعالی سمیع اوریدونکی دی علیم پوه دی ومن الاعراب او ځینې د بانډچیانو نه من هغه څوک دي
یؤمنو چې ایمان لري بالله په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ وروستنۍ باندې ويتخذو او غنی ما هغه څه ينفقو چې خرج کوي قربات سبب د نږدې کېدلو عند الله الله تعالی تا وصلوات الرسول او سبب د دعاګانو د پیغمبر الا خبردار انها یقینا دا صدقه قربت لهم سبب د نږدې کېدلو د دې لپاره دی سيدخلهم الله زرد چې داخل بکی دی لره الله تعالی فی رحمته په خپل رحمت کې ان الله یقینا الله تعالی غفور الرحیم بخون کې مهربان دی